سلامونه او درنښت په دې ویډیو کې درته بحث کوو په دې موضوع باندې چې څنګه تاسو کولی شئ چې چپټر اضافه کړئ. تاسو خپل یوټیوب چینل ته ویډیو اپلوډ کړې ده یا د اپلوډ کولو پر مهال تاسو غواړئ چې هغې ته چپټر اضافه کړئ، د هغې ټایم لاین او چې کوم ټایم کوډز دي هغه خلکو ته ښکاره شي. دا ډېر زیاتې ښېګڼې لري. چپټر څه ته ویل کېږي اول تاسو دلته وګورئ. ګوره دغه یو ویډیو ده your laptop won't support 3 monitor until you do this. ګوره دا یو چپټر دی تر دې پورې. دلته ګوره لاندې نوم تاسو ته ښکاري او ګورئ انټروډکشن. ښه دا انټروډکشن دی. دلته چې ودرېږي کنیکټ ا سنګل ایکسټرنل، دې خوا چې وګورئ ایکسټینډ اور ډوپلیکیټ. ګوره دا بل چپټر شو، دا بل چپټر شو، داسې راځه اوس دا بل چپټر شو، دا بل چپټر شو. دې ته چپټر وایي. د دې یو غټ ښېګڼه دا ده چې ستاسو کوم نفران دا ویډیو ګوري نو هغوی چې په دې ویډیو کې په کوم ځای باندې پوهېږي نو هغه به سکپ کړي او کوم ځای باندې چې نه پوهېږي هماغه ځای ته به لاړ شي. همدارنګه د دې هغه څه لاندې تیار دي چې لیکل شوي ټایم سټامپ یا ټایم کوډ. اکچولی یوټیوب دې ته چپټرز وایي. نو ګوره یو چپټر چې کوم دی هغه تاسو کتلی شئ چې دې کې انټروډکشن دی او ورپسې بل په 22 سکنډه کې چې کوم دی بیا کنیکټ سنګل ایکسټرنل. همداسې ګوره فکس ډسپلی لیمټ وذ یو اس بي. زه درملې په ډول زه په دې ټولو شیانو پوهېږم، صرف راځم دا فکس ډسپلی لیمټ وذ یو اس بي اډاپټر په دې کلیک کوم نو د دې ویډیو همدغه برخه به ماته اوس پلی کېږي، نو ټوله ویډیو به ماته نه پلی کېږي. صحیح ده. نو دې کې زه کولی شم چې فکر مو شته نو زه هم د دې ویډیو همغه برخې ته رالم. یو غټه ښېګڼه خو دا ده ستاسو ویډیو به چپټر وي، نو کوم ملګري چې کوم چپټر ته غواړي ټوپ ووهي ټوپ وهلی شي. یو یې دا غټه ښېګڼه ده. بل ملګرو د سرچ انجن اپټیمایزیشن لپاره هم ډېره هم دی. یوټیوب ستاسو ویډیو بیا ډېر خلکو ته ریکمنډ کوي. ګوره کله چې څوک ګوګل کې سرچ کوي یا بل ځای کې سرچ کوي هم بیا ورته ریکمنډ کېږي. د نوموړي پر زه سرچ کوم هاو ټو یوز آی ډریګ فور انسټالیشن. زه چې کله دا څه کوم که نه نو زیاتره وخت چې ماته ریکمنډیشن راځي نو ځینې ویډیوګانې چې ماته دا ریکمنډ کوي نو په هغې کې ماته دا خاص څه ریکمنډ کوي. ګوره دا ګوره انیشل انسټالیشن آی ډریګ. دلته ګوره 5 کی موومنټ ان دس ویډیو. دې ویډیو کې د نفر چپټر وایز کار کړی دی. نو 15 داسې بېلابېل چپټر دي چې په هغه کې دا خبره یاده شوې ده چې آی ډریګ به څنګه د انسټالیشن لپاره کاروو. دا ډېره خوندور کار دی. که چیرې تاسو ګوره خو کله چې ویډیو اپلوډ کوئ ټایټل خو عموما 100 کریکټر وي، د هغې نه زیاتېږي. تاسو بیا کولی شئ چې دا په چپټر وویشئ او دا چپټرز چې کوم تاسو ویشلي دي دا په ډسکرپشن کې پروت وي. نو کله چې څوک ګوګل او بل ځای کې سرچ کوي نو دا سرچ چې ستاسو دغه کوم چپټر سره برابر شي همغه ورته ریکمنډ کوي چې دا ویډیو د دې ویډیو دغه سپیسیفیک پارټ وګوره ستا مشکل به حل شي. دا څونه خوندور کار دی. راځو دا چپټر به څنګه اضافه کوو زه یې درته طریقه ښایم. تاسو به خپل چینل ته راشئ او تاسو بیا لاړ شئ خپل چینل به خلاص کړئ په یوټیوب سټوډیو کې. صحیح ده ملګرو. دا کوم کار چې ته زه ښایم د تاسو د ویډیو د اپلوډ کولو پر مهال هم کولی شئ او چې ویډیو مو اپلوډ کړه وروسته هم دا کار تاسو کولی شئ. نو خوښه خپله چاره رقم ترتیب نه کوي کنټینټ ته به راشئ. زه به د یوې ویډیو ته چې کوم دی هغه څه اضافه کړم. صحیح ده. دغه انټروډکشن ټو اټومیشن بیس سکرپټینګ دا دې ویډیو ته به زه څه اضافه کړم. ملګرو یو خبره یاد ساتئ چې دغه کوم چپټر موږ اضافه کوو دا په دوه طریقو دي. یو اټومیټ په اتوماتیک ډول دي او بل مینول دي. په اتوماتیک ډول داسې دي ملګرو مینول په اتوماتیک ډول داسې دي چې خپل چپټر برابرای او خپل هر څه برابرای چې زموږ په پښتو ژبې لپاره مشکل دا چې دوی پښتو ژبه باندې صحیح نه پوهېږي اخیستل نشي کولی نو چپټر یې نه برابرای. ښه دغه اپشن د کوم ځای نه کېږي ملګرو. تاسو به راشئ د ایډیټ علامه باندې به کلیک وکړئ ډیټیل او لاندې به راشئ دې ځای کې دې لپاره اپشن شته. ښه شو مور باندې به کلیک وکړئ. دې ځای کې تاسو وګورئ چې automate chapters and key movement make your video easier to watch. You can override automatic suggestion by creating own chapter in the video description. دې ته چې چک ولګئ automatic تاسو ویډیو په چپټر وشي او څه ورته ورکوي شي. تاسو وروسته بیا دې کې ایډیټ هم کولی شئ. دا ملګرو د انګلیسي ژبې لپاره ډېر ښه دی ځکه هغه انګلیسي ژبه کې چې ته خبرې کوي هغه بیل موضوع چې چینج شي بس automatic دا چپټر چینج دا دې ځینې تاسو کولی شئ هر ویډیو لپاره. که ته وایې چې نه زه یو ځل دا سیټینګ کوم او هر وخت چې زه ویډیو اپلوډ کوم اټومیټیک د چپټر ماته برابر شي نو بیا سیټینګ باندې کلیک وکړئ. دلته په دې سیټینګ چې موږ کلیک وکړو تاسو راشئ اپلوډ ډیفالټ باندې به کلیک وکړئ. ایډوانس باندې به کلیک وکړئ. تھینک که نه همدې بیسیک باندې به کلیک وکړئ او لاندې دې کې شاید تاسو اپشن وي ټایټل ډسکرپشن پبلیک او ټیکس. زه ایډوانس ته راشم
دې ځای کې دا آپشن شته چې بای ډیفالت دا کار دې وشي. تاسو وګورئ زه یې پیدا کوم کې دا دی که نه ملګرو کله زموږ هم سترګې کار نه کوي اټومیټیک چپټرز. نو که دا آپشن ما لګولی دی که دا آپشن دې ځای نه تاسو پرې ولګوو ملګرو نو بیا هر ویډیو چې ته اپلوډ کوئ بس دې به په اتوماتیک ډول دې ته چپټرز ورکوي او دا بعضې وخت غلطۍ هم کوي خو ته چې وګوره چې صحیح بس بیا مخ ته صرف لږ ایډیټ پکې وکړه. خو ما ته چې اوس مشکل دا دی چې زموږ خبرې په پښتو ژبه کې دي د پښتو ژبې نه اخذ نشي کولی نو چپټر نه برابروي. نو راځو زه اوس مینولي چپټر ورکوم. د مینولي چپټر د ورکولو دپاره به تاسو راشئ د خپلې ویډیو چې کوم ډسکرپشن دی د نمونې په ډول زه دې ته راځم دلته او دې ځای کې به زه ټپس دغه ورکړم دا دلته ولیکم چې ټایم سټمپ دې ځای کې زه لیکم ټایم سټمپ یا ټایم کوډ چې دا بیا ملګرو ته اسانه شي. ملګرو یوه خبره او دا چې تاسو به دا ویډیو پلی کوئ دا ویډیو به ګورئ یو موضوع شروع شوې ده تر هغې پیل به رالی بیا بله موضوع چې کوم ځای کې شروع شوې بیا بله موضوع ده او ویډیو اوس ما وکتله دې نه ما ټایم سټمپ راواغستل. ملګرو د ټایم کوډ دپاره خبرې داسې دي ښه ملګرو نو دا ویډیو ما اوس کتلی دی تاسو به دا ویډیو ځان ته پلی کوئ او د دې ویډیو نه به ټایم سټمپ راواخلئ چې په کوم ځای کې تاسو کومه موضوع دا چې راواغستل خو ټایم سټمپ څه اصول دي ملګرو. اول ټایم سټمپ چې ته ورکړې ټایم سټمپ په دې ترتیب ورکول کېږي اول ټایم سټمپ به حتما ته د صفر بیا کالن صفر صفر دا به حتما ورکړې چې په دې ډسکرپشن کې دا هغه سټارټینګ پوینټ دی چې یوټیوب ته پته ولګي چې ټایم سټمپ د دې ځای نه شروع شوی نو که دا دې غلط ورکو بیا به کار نه کوي ملګرو. بس دغه اخري اصلي خبر دغه ده. نو زه اوس دا داسې راخلم ټایم سټمپ زما دا ټایم سټمپ شو ګوره تاسو دلته خپل هم لیکلی شئ مشکل نشته دلته سپیسټ کوم ولیکئ صفر کالن بیا صفر صفر بیا لږه فاصله بیا ډیش بیا د دې موضوع دا څه شرطونه دي دا دي ملګرو د ټایم سټمپ یو څو شرط دي چې اول ټایم سټمپ به دې نه شروع کوي. دویم خبره به دا ملګرو چې دلته تاسو دا کوم د دې د موضوع ورکوئ دا عنوان دا کوشش وکړئ چې لږ معناداره وي ځکه تاسو کله سرچ کوئ که نه او تاسو دلته ټایم سټمپ ورکړئ 18 دانې نو هر سرچ انجن چې وي هغه ستا دا ټایم سټمپ هم ګوري چې په کوم ځای کې د دې نفر مشکل ته حل کړی دی همغه ځای ته راوړي ورته ریکمنډ کوي ورته دا ډېره اهمه خبره ده دا لږ معنادار ورکوي. بل دا باید د 2 حروفو نه کم نه وي داسې نه چې تش پرېږدي یا ولیکي آی ان نه منل کېږي آی ان ټي چې ولیکي هم بس دی 3 حرفه باید واوسي نو داسې باید ته ولیکي صحیح ده. ښه اوس زه دا راوړم دا داسې دغسې ټول راخلم چې دا ما تیار برابر کړي دي دا دې ځای کې دا تاسو خپل هم لیکلی شئ ملګرو. او اوس د نمونې په ډول دا ویډیو زما څومره د یو اخریا پکې زه خپله ولیکم دا ما لږ مخکې خپله را برابر کړل دا ګوره زه وایم چې 22 او 14 کې 22 او 14 کې ګورئ زه دلته راځم دې ځای کې 22 منټه 14 ثانیې کې خبره شوې ده په څه شي باندې په automation with batch دا چې تا ټول کله ښه هر څه ولیکل ټایم سټمپ دی به دې کې ولیکو دا به دې نه سیف کړي کله درته دې نه سیف ته بس کار وشو. اوس راشه دا ویډیو پلی کړه وګوره چې ټایم سټمپ یې اغوستی که نه دی اغوستی ګورئ ملګرو چې ټایم سټمپ یې اغوستی ښه تاسو کتلی شئ ګورئ چپټر ور دې پورې یو چپټر شو بره لیکیم انټروډکشن ټو of the automation دی خوا what is automation دا چپټر دې پورې دا اوس بل چپټر شروع شو real world benefit of automation دی خوا چې راشم batch scripting with task scheduler دا دې پورې دا چپټر شو دا چپټر run script as login script دی خوا چې راشم اخر سره کې دا اوس بل اضافه کو automation with batch scripting دا تاسو ته دې کې لاندې په څه کې وي هغه ځای هم کسان تلی شي او دې ځای نه ټایم سټمپ شته نو چې کوم ټایم سټمپ یې خوښ شو لکه د نمونې په ډول بیس سکرپټینګ و ټاسک سکیجولر په دې باندې کلیک وکړو مستقیما به د ویډیو هغه برخې ته لاړ شي چې دا موضوع ده پکې تاسو کتلی شئ چې مستقیما به کوم دا ځای نو د دې ډېره خوندورتیا دا ده چې هم یوزرانو ته اسانتیا ده چې ویډیو کې اټومیټیکلي یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي او په اسانۍ سره خپل فکر مو شته نو ټایم سټمپ یا چپټرز په اسانۍ ډول دغسې اضافه کوی شئ په اتوماتیک ډول هم او مینول هم په اتوماتیک ډول چې کوم دی هغه پښتو لپاره نه دی اویلیبل نو هیله لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي